رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انی لاستغفر اللہ کل یوم 100 مرہ، روزانہ دا اللہ نسل کرت بخنا غواړم قد غفر اللہ له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. اغا اللہ معصوم پیدا کری، نہ مخکش گناہشتا و نہ رستو گناہشتا، او سل کرت روزانہ استغفار وے استغفر اللہ. او بل روایت کے سرازی انی لا استغفر اللہ کل یوم اکثر من 70 مرہ، روزانہ دا او یونا زیاد دا اللہ ذوالجلال پا دربار کے بخنا کوڑا. یو حدیث دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے رسول اللہ مبارک فرمائی، دا حدیث با ابو داود کے دے او دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے نقل دے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ مبارک کو فرمائے من لزم الاستغفار، کہ ہمیشہ استغفار ہوئی، مستقل استغفار ہوئی، مستقر. نجعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، دا ہر تکلیف نہ بے خدے وسائد، تنگش با ولا خدے ختم، دا ہر تکلیف نہ بے خدے وساتی. اور تنگش چی سمرہ دے انسان بازی وقت تنگے، ملم تنگ دے، کور کے تنگے، بچو سر تنگے، خز سر تنگے، مور پلار سر تنگے، مور پلاری بچو سر تکلیف دے تنگے، دینا بے خدے وساتی. یجعل له من کل ضیق مخرجا ومن کل ہم فرجا، ہر غم نہ بے خدے وباسی، غم با وطا خدے لری کی فراخی با اللہ راولی، کشادگی با رب العالمین راولی. ویرزقه من حیث لا یحتسب، او دا سے زینہ با خدے روزی ورکی چرا دا پا ذہن او پا خیال کے بکن رہا. دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ مبارک نقل ابو داود کی حدیث ہے. نو جسوک ہمیشہ استغفار سونے پیدے شوے، تکلیف تنگش سختی نبا لری شی، او چی سمرت غمون دی ٹینشنون پریشانے دی تب ختم شی. او یرزقه من حیث لا یحتسب، روزی با اغذین رب العالمین ورکی جرد پا وهم و خیال کے بنتے ہیں. حسن بصری رحمت اللہ علیہ لوی محدث تے انہیں ایک سڑے دے، یو سڑے والا راگے وی سیب بچی میں نشتا، وی استغفار ہوئے پر دے حدیث تا معلوم ہے، اوائت تا معلوم ہے، استغفار ہوئے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو. ذکر دام یو ٹینشن پریشانی دا، اور رسول اللہ مبارک فرمائی کہ استغفار میں پریشانی ختمی کی. بل سڑے راگے وی غریب ہے ماں قرضدار وی استغفار ہوئے. بل سڑے راگے وی سیب دا منگا علاقہ کی باران بند باران نکی گی وی استغفار ہوئے. بل سڑے راگے وی سیب سوک میں عزت نکی، ار سڑے را پس خبری کی بیزتی میں گئی وی استغفار ہوئے. او جی یو سوک رات لن استغفار یو شاگرد ہوتے وی سیب بل دم دردیو کدا یو دیز دا کرے، بل دم دیز دے کدا یو دیز دے، بس خوچ سوک راضی استغفار وایا. او تسوی وی قرآن شریف کے اللہ او وعدو تے اشارہ کرے، او خبر اللہ ہوئی فقلت استغفروا ربکم انہو کان غفارا. اللہ نے استغفار وایا معافی غوارا بخنا غوارا، اللہ ویزا غفار بخون کے گناہ دا معاف کو نو یوشوا. فقلت استغفروا ربکم، تا اللہ دا یو پیغمبر حکایت کئی اگتا ہوئی انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا، پا شیبو شیبو باران بدرمان دے اللہ ورئی، باران نکی گوایا پا شیبو شیرو باران. ویمددکم بی اموال، فقیر مال با دے خدای زیاد کی، وبنین زامن زوین زامن با خدای در کی، ویجعل لکم جنات باغون با خدای در کی باغمنا، ویجعل لکم انہارا دمر ازمکہ در کی کہ نہرون با پکی چلے گی. ما لکم لا ترجون للہ وقارا، ویدہ خدای نے عزت والے نغوارے. سا مطلب یہ استغفار ہو آیا عزت بام دل در کما، بی عزت روز نبدی مساتم. نو چی وہ وعدے اللہ کردی دی نو زوال خلق تدادا منخی استغفار بوایو خواہ ٹول مرگری نن نفس دا وظیفہ کے انشاءاللہ العزیز کرکوٹ مختصر وائے وے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. استغفر اللہ ربی اے زما ربا زب بخنا غوارم دا اللہ نا چی زما رب دے دا ہری گنانا و اتوب الیہ و تراجیب توبہ مباسر. او گوس غٹ استغفار وے نوے استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب الیہ دعوایا. استغفر اللہ دا اللہ نا بخنا غوارم الذی اغا اللہ لا الہ الا ہو چی شریک نہ لری، نہ پا ذات کے نہ پا صفاتوں کے نہ پا خاص و کارونوں کے نہ لری. الحی جم دے دے زب امرشم اللہ مرگ نہ رضی. القیوم تو نظام الاس کے غشتے دے
د ټول عالم اسمان نه پورته لاندې مینځ کې دا ټولې په دې لاس کې الله قایم کړی دی دا الله پاک د خپل قبضه قدرت کې دی و اتوب الیه الله ته توبه مباسمه د دې نه یو بل سید الاستغفار بلم تا هغه لږ اوږد دی او کوي چې دا خو زما بیا یاد نشو نو ما تېره جمعه درته ویلي یادېږي ښه خو که تا لږه خواري وکړه د جومات امام صاحب ته ووایه ما ته یو ټکي ووایه نن به راته وایي استغفر الله استغفر الله په تسبو یو سل که راته ووایه بیا به راته دویم ټکي وایي درېیم به راته وایي یو هفته کې 15 ورځې کې به راته مکمل یاد شي که بیا وایي چې ما ته نه یادېږي صرف استغفر الله وایه استغفر الله دا خو ټولو ته به یادېږي که نه استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا وایه خو بهر کې زما وروڼو یادېږي یادې کې نو استغفار وایه زمونږ د قادري مبارکې طریقې والا بزرگان وی 313 پیرې وایه 314 کرتا او 313 ولې یادې هغه وی دا عدد لږ مبارک دی ولې په بدر کې چې کم د رسول الله مبارک مجاهدینو هغه 314 په پیغمبرانو کې رسولان یو خاصه طبقه والا مرتبه والا خلق دی هغه 313 دي 314 او کم چې د طالوت لخر د جالوت د حمله د پاره ته او په دریاب پورې وته نو 314 مرګري هغه سره ګوره وی دا عدد لږ مزیدار دی مبارک دی وی 313 وایي نو بهتره خدا ده چې دا 314 وي او کدا سینی نو رسول الله مبارک وی سل کرته وي سلوای دا یو نه زیات وې ما نو دا یو نه زیات وایي نو ان شاء الله نن پس به خیر مونږ ټول استغفار بوایو ها استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بس دا بخامخا دا څومره ستاسو نظرونه کیږي نو دا بوایي په دې الله خوشاله